de repăza asamu ce se spada băci de contra băci că nu trebuie să ne dăm cum baza de vreme în asamu de la mai băci cu care vor să da mi ki maan de ce spada băci spada băci de contra băci să cap tan mi et cum asamu pe vreme de pe nambar pe gadai va ce de mai băci cu care trebuie să ne dăm cum او تکي نه دما بسي کنزل کې تو علماء بسي کنزل کې علماء بسي بد رد وای نه یو علماء خبره ته وکی رہی بل اخیری خبره رونو فتنی او فرقی دې زیاتې دې خدای خاطر وکړي ما کله د امام ته پروا نه د کړي ځکه ما تاسو ته هزار هزار بار ویلې چې سری نو ټوپای ما د پاره جماعت ما کله د امام اللہ دے رزق پہ امام اتائی کنے جنب خواب خواب پہ بیداؤں کی امام اتائی کو سما دبا رزق میں لاؤے گی مکر دی امام اتائی کو امام اتائی زبا یا مرم یا بجوان دے یا بساب دی جماعت کی میانا یا خبرہ ساب دی نوی نسل لخیر خواہی کو بنیاد دے لکھو موضوع دے تھا دے کو اللہ پل فرض کرو یا خبرہ بوارا زبا یا یوم یا بنے اولیان بڑیر زیو گیر ولا خدای خاطر وکای عالم چرا ولای ور مون چ منډای ته زو او خر اخلو څه شیرو خر نو مون ګورو چې د خرو ما هر سره کوشش کو چې کوم سره په خرو کویږي آزاد سره منډای ته وزو چې په خرو کویږي ته څه کوي خر به مال واخلې چې چا ته سوګرا باندې کجې خر خر سنګي چې په دې نه سينه وزن په کې نه مخفي ځانګيږي چرګان والا چې چرګ اخلي چینو والا اوس چرګ کوي ځان سره ماهر کسبوزي خو یې به خبره کنا وای نه نو ده خدای خاطر وکای جمعه ته چې عالم را ولې لد علماء سره د خپل مذهب د خپل فرقې د خپل ډلې د علماء سره لکه مشوره کوي چې د عالم را ولې چې دا د کمې پای دی بے مور او بے پلار او بلا مانا ولی مانا تو فرقو والا قسم پا خدای او داسې فرقی راوتی جسمان نوی نسل پا ذهن پیدا واچی چی بابا پسی دیما خیر کوا ما پسی خیرات کوا دنیا کی نم کسی و خور الار تبا و برباد شوی حرام الان و مردان اس دینا کتل تو نمر دی سچر کو بچو دا پر ازار او دا بچو ذهن دا زدا سی جور کم چه موشو خبر ختم خیر خیرات نشتا مان تا ملکم لرگی مندی دغه حدیث کې راځي چې سړی مرشي او دې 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 ترشتدار دې روغات دې خیر تا دې خیرات تا دا سي دې محتاج دي دا حدیث الفاظ دې نه دا سي محتاج دي پړي خیر خیرات تا لکه سړی چې په دریاب کې په سمندر کې پری ورته دې هر بوټي د څه چل کوي ته تک شان ابو چې زما مې لوبه مې نوشه باندې څه چلو شي پیدا ما پیدا مې د ځل د قبر د جواب کړه شي نو په قبر ته ور داخلي نه دا خدا سي دي لکه سمندر ته جواب داخل شي او کښته یې درځه من دخل القبر بلا ذا فكانما ركب البحر بلا سفينه او كما قال عليه السلام والسلام د دنیا کې برکه او تبای او چې اخرت کې ستاسو مری پاسے نہ خیر شتا او نہ خیر راستے نو اتم بیا کسی خورا را جمع کرے دیلا او پا بچ تا پخپل مٹو کما جمع کرے ہی کی سو ستا بچو تو ہم چنی گے خیر خیر ما کوا بلد دا اے قرآن و غیر تخبت ذہن نم لخبت اقل نم کارو آخلے چی طول مرتا سے چلو بودی بچو دے پارا مٹ اتر لاؤ آلا یفلم گرمی دی ندا کتلے رن و شپنی ندا کتلے را جمع کرے دیلا خیر خیرات نہ کہی دے کہ مولا سے مسئلہ کرے دا بالکل زمان صحیح مذہب اہل سنت والجماعت تمام دا عقیدہ دا چی مڑی پسی خیر خیرات پورا پا پورا باندے و پسی کی اپنی باندے بلا احادیث و دلائل انشاءاللہ کسی تفلہ مقوا
محتاج دے نلب دخلے خاندے کوئے چی ملارا بلے زب یاو یا بلوما زکا پردے کٹو تدی مشکی و نمادر تشول کرے نماتا سی مدد و پروا کو خو چی چمان چا عالم آولی نلب دو علماء سر مشورہ کوا مردائی تا چی خلاص لے نوزان سر دخلو ماہر بو دے او ملا بس بدینی خوچ لارے بس غٹ پٹ کرتی دی غٹ پٹ کے تو ادا بغٹ مولے ارسل گر ارسل گر شامل ارسل گر ارسل گر شامل نہیں کس مانگی سب فرقی دی و فرقی دی این ازان بچ کوئی گری نوے نسل بابو دا با تباشی دا با بل الار بار دی نوانچی سوک پر دوائی با با مبارکی جنازہ نکی گی سوک پر دوائی چی جنازہ دیو کا دوا تھا درمی دوات ضرورت وی نشتا و دا کمکل بچیا و دا بیوکون بچیا حدیث کی رازی دا جنازہ دا مری حق دے جنازہ دا چا حق دے دا مری حق دے او دا دری رازی تازیت کو دا وارثان حق دے تازیت دا بچا دلی وارثان و تبزی رلک دا خدای خاتے کوئی بلک نیو پڑا بالاقا نیو پڑا خوچ سفر اخفل وستو دا اخفل نصرم دے چدا دلی نو فرقونا دا محفوظ سا کن رب پتیش اسی لگ احتیاط کوئی تی جمعات دا عالم راولین رو لگی گورا لگی پس منظر گورا دا سوک دے دا سبت دے چانا ملے دا کم